چترال کې د جمهوریت اسلامي د بیرغ لاندې د بیلابیلو سیاسي مذهبي ګوندونو او سیول سوسایټي مشرانو یو غټه امن جرګه وشوه. د ګرینډ امن جرګه کې د سیمې خلکو بمبورید او جنجیرتکو کې د چترال سکاوټس پوسټونو باندې حمله او څلور کسان وژلو باندې د توتریخوالي څرګندونه وکړه. دوی ویل چې چترال کې دومره ایجنسیاني او فورسز پروت دي د دې حمله په وخت باندې ولې مخنیوي یا توجه ونشوه. دوی ویل چې د بارډر پولیس یعنی چترال لیویز مقصد صرف دا دي چې دوی بر سرحداتو حفاظت کوي او د دې قسم حملو مخنیوي وکوي. ولې د ډیپټي کمشنر او اسسټنټ کمشنر دفتر کې د بارډر پولیس پوره فوج موجود دي. دوی د افسرانو بنگلو کې د ذاتی نوکر په توګه کار کوي او خپل ډیوټي نه تر سره کوي. دوی چې بارډر پولیس د سرحداتو حفاظت په ځای باندې د افسرانو بنگلو کې کار کوي نو بیا به د عملي خو بخامخا کیږي. دوی چې چترال یو پرمن ضلع ده او د وادي کلاش د خلکو د ژوند دارومدار په سیاحت او سلګری دي. خو اوسنۍ پیښې نه پس اوس ملکی او غیر ملکی سلیاني نریږي او د کلاش ته ناراضي. دوی یو قرارداد هم منظور کو او غوښتنه وکړه چې د ټولو ادارو غړي د خپل کار سره کار لري او بې ځای کې مداخلت نه کوي. دوی په چترال کې د افسرانو د وی آی پی پروتوکول باندې هم ټکونه وکړل. مولانا جمشید د دې امن جرګې په اړه میډیا سره خبرې اترې هم وکړې. چترال قدیم الایام سے امن کا ضلع رہا ہے، علاقہ رہا ہے. موجودہ صورتحال میں جو واقعہ روما کل پرسوں ہوا ہے، یعنی اس حوالے سے ہم نے اس لیے امن جگہ بلایا تھا کہ چترال کا وہ پرانا جو خصوصیت ہے وہ برقرار ہے. اور کیونکہ چترال بہت پسماندہ علاقہ ہے، یہاں کوئی کارخانہ فیکٹری کچھ بھی نہیں ہے. یہاں یعنی فارن آتے ہیں، ٹورسٹ آتے ہیں، اس سے لوگوں کے کچھ ذریعہ آمدان میں اضافہ ہوتا ہے. چترال کې د کلاش او جنجیرت سیمه کې چې کوم ناوړه پیښه کې څلور کسان شهیدان شوي او زخمیان شوي، هغه نه پس د چترال خلکو کې هم توتریخوالي او خفګان منتي شي. یاره خلکو بس وس دا شوي پر ایرب کې راغلي و ټول خو به یې شو وجار دا به څه کېږي څه ونه شو څه حساب دی او خلکو ټول یې شوي بمبورید کې د چترال سیدي دروش کې ټول خلک په یې رماني چې یار دا واقع جوړ شو، حالات خراب شو او ان شاء الله حالات خراب نه او حکومت هم خبره منو د حالات وګ فوجي جنرال خبره وخت بمبورید ته ټول حالات کنټرول کو. د حکومت نه موږ تشکر کوو. ګرینډ امن جرګه کې د سیمې مشرانو د چیف اف آرمي سټاف نه غوښتنه وکړه چې هغه په خپل چترال تراشي او د سیمې مشرانو سره د پدیړ ملاقات وکړي چې چترال امن یو ځل بیا بحال کولو لپاره هلې ځلې وشي. دا ګرینډ امن جرګه د مولانا شیر عزیز دعا سره سرته ورسېده چې پکې ګڼ شمېر خلکو ګډون وکړو. احمدزاده ګل محمد فاروقي، چترال.